अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। इस वीडियो में हम उम्रा करने का मुकम्मल तरीका बताएंगे इंशाअल्लाह। वीडियो उर्दू में होगी इंशाअल्लाह। उम्मीद कोو چې ټول مسلمانانو وروڼه په خیر سره وي. ملګرو دغه ویډیو کې مونږ کوشش کوو چې تاسو ته د عمرې کولو طریقه وښیو، ځکه چې عمره ډیر ضروری عمل ده او زده کول یې د هغې کولو نه هم زیات ضروری دي، ځکه چې یو سړی به د پاکستان نه راشي، دنیا پیسې به ولګوي، خرچه به یې ډېره وشي، په دې نیت به راغلی وي چې یاره زه صحیح طریقې سره عمره ادا که، د خدای حکم ده چې زه دا په ښې طریقې سره ادا که. نو هغه طریقه به هغه زده کړي نه وي، چال به یې نه وي زده کړه، نو عمرې ته به راشي، بیا به دلته کې عمره په صحیح طریقې سره ادا کولی نه شي. انسان ډېر کمزوره ده چې یو کال تیر شي، اختر مونځ مونږ وکړو چې بیا بل کال راځي، بیا د اختر مونځ چل مونږ نه غلط وي، نو بیا مونږ ته علما هغه چل ښیي. نو مونږ انشاءالله کوشش کوو چې یو ویډیو کې بیا د اختر مانځه چل هم وښیو چې اختر مونځ څنګه کیږي، خو نننی ویډیو کې تاسو ته به مونږ د عمرې چل ښیو. نو مهرباني وکړئ دا هغه مونږ په اردو کې ښیو، نو کوشش وکړئ چې تاسو راشئ دا ویډیو مونږ سره وګورئ. الله مو خوشحاله که. دا اردو کې ځکه ښیو چې اکثر مونږ ګورو، خاص کر د مونږ د اردو والا ملګري چې کوم دي هغوی ډېر شوقي دي د عمرې، خو بیا داسې وشي چې عمرې چل طریقه هغه یې صحیح زده کړي نه وي. بیا دلته کې داسې وشو چې دا تقریبا 4-5 میاشتې مخکې یو کس راغلو پاکستان نه، دلته کې عمرې ته بوډا و، کور وله ورسره وه، نو دلته چې عمره کوله چې کله یې طواف مکمل کړو بس لاړو، مونځ یې وکړو او سر یې وخریلو، نو الریډي ورباندې دم واوښتو، ځکه چې صفا مروه ورنه پاتې شوله. نو عزتمندو چې کله سړي ته طریقه زده وي، بیا هغه په ښې طریقې سره هغه عمل وکړي، نور قبلول بیا د الله پاک په لاس کې دي. او اکثر مونږ ګورو بیا داسې حالات وو چې هلته مونږ ولیدو په هوټل کې کس عمرې ته راغلی و د پاکستان نه، په خدای باور وکړه مانځه ته نه تلو، مونځ یې نه کوو، بس عمره یې کوله، مونځ یې نه کولو، مونځ به ورباندې دغسې ټایم تیر شو. نو چې بیا کله سړي ته مسایل نه وي معلوم، هغه بیا دا حال وي، که کله ورته مسله معلومه وي چې یاره ودرېږه دا مونځ څومره ضروري ده، د عمره څومره ضروري ده، نو بیا به هغه مونځ به اول کوي، وروسته به بیا عمره کوي، ځکه چې فرض مونځ خو فرض ده، د هغې نه زیات اهمیت خو یو عمل نشته. نو دې وجې نه عزتمندو تاسو راځئ مونږ سره دا ویډیو وګورئ، مونږ تاسو ته دې ټوله इस वीडियो में हम उम्रा करने का मुकम्मल तरीका बताएंगे इंशाअल्लाह। उम्रा की अदायगी में महज 4 काम है। पहला काम मिकात से इहराम बांधना, दूसरा काम मक्का मुकर्रमा पहुंचकर काबा के 7 चक्कर तवाफ़ करना, साथ में 2 रकत नमाज पढ़ना, तीसरा काम सफ़ा मरवा के 7 चक्कर, और चौथा काम सर मंडवाना या सर की बालों को काटना। इसका तरीका ये है, अगर मुमकिन हो तो मिकात पर, वरना घर में पहले आप गस्ल करके इहराम की चादरें बांध लें। इहराम का तरीका हमने पहले एक वीडियो में बताया है, लेकिन हम कोशिश करते हैं कि यहाँ भी आपको वो वीडियो दिखाएं। हाँ, दोनों कंधे डामते हुए 2 रकत नफल अदा करें। फिर मिकात पर इहराम बांधा हो तो वहीं से तलबिया पढ़कर उम्र की नियत करें। घर या अपने शहर में गुस्ल करके इहराम बांधा हो तो फ़िलहाल नियत न करें। यानी फ़र्ज़ करें अगर एक आदमी घर में इहराम बांधना चाहते हैं तो वो घर से नियत नहीं करना चाहिए, यहाँ तक कि जब जहाज़ परवाज़ कर जाए तो मिकात आने से पहले उम्र की नियत करके तलबिया पढ़े, और फिर दौरान, यानी जब जहाज़ में आप बैठोगे तो जहाज़ वाले कहेंगे कि भाई मिकात आने वाला है, तो अगर जिसने नियत करना है तो नियत कर ले। तो जहाज़ में बाकायदा यह ऐलान होता है, तो इस वजह से वहाँ से नियत करना चाहिए। फिर दौरान सफ़र मस्जिद हराम तक तलबिया का विर्द करते रहे। बैतुल्लाह में दाखिल होती हुई
اگر فرض نماز کی جماعت کا وقت نہ ہو تو پہلا کام طواف کا ہی کرے۔ مطاف میں داخل ہوتے ہوئی استباع یعنی دائیں کندھا ننگا کر لے۔ طواف حجر اسود سے شروع کرے۔ طواف شروع کرنے سے پہلے طواف کی نیت کرے، پھر حجر اسود کی سیدھی میں کھڑے ہو کر جیسے نماز میں تکبیر تحریمہ کے لیے ہاتھ اٹھاتے ہیں اسی طرح دونوں کانوں تک ہاتھ اٹھا کر تکبیر و تحلیل کہے۔ بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کر حجر اسود کو بوسہ دے، اگر ممکن نہ ہو تو اسے ہاتھ لگا کر چوم لے، اور اگر یہ بھی ممکن نہیں تو صرف ہاتھ سے اشارہ کر دے۔ آج کل چونکہ حجر اسود پر خوشبو لگی ہوتی ہے اس لیے احرام کی حالت میں اسے ہاتھ نہ لگائے، اور کل 7 چکر کعبۃ اللہ کی لگائے۔ پہلے 3 چکروں میں ممکن ہو تو رمل کرے، یعنی کندھے ہلاتے ہوئے آہستہ دوڑے۔ ہر چکر کے کوئی خاص دعا تو نہیں، لیکن آپ چند ایک دعائیں ضرور یاد کر لیں، اور دوران طواف اللہ وحدہ لا شریک لہ کی زیادہ سے زیادہ تسبیح بیان کرے۔ ہر چکر میں رکن یمانی کا استلام کرے، یعنی صرف دائیں ہاتھ سے رکن یمانی کو چھوئے بس، یعنی رکن یمانی کا بوسہ لینا ضروری نہیں ہے، اس پر صرف دائیں ہاتھ رکھنا ہے بس۔ اگر موقع نہ ملے تو اور کچھ نہ کرے، یعنی اشارہ کرنا یا اسے بوسہ دینا درست نہیں، یعنی رکن یمانی کی طرف اشارہ کرنا فرض کرے اگر رش زیادہ ہو تو اس کے لیے اشارہ نہیں ضروری نہیں ہے۔ اور حجر اسود کے درمیان یہ دعا پڑھے، ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار۔ طواف کی 7 چکروں کے بعد مقام ابراہیم علیہ السلام کے پاس 2 رکعت نماز برائے طواف ادا کر لے، پھر اب زمزم خوب سیر ہو کر پیے، ممکن ہو تو ملتزم سے چمٹ کر خوب دعائیں کرے۔ آج کل یہاں بھی خوشبو لگی ہوئی ہوتی ہے اس لیے ملتزم سے چمٹے بغیر اس کی سیدھ میں کھڑے ہو کر دعا مانگ لے، پھر حجر اسود کا استلام کر کے سعی کرنے کے لیے صفا کا رخ کرے، اور اس پر چڑھتے ہوئے پڑھے ان صفا والمروۃ من شعائر اللہ ابدا بما بدأ اللہ بہ۔ صفا پر چڑھ کر قبلہ روح ہو کر 3 مرتبہ اللہ اکبر کہے، پھر 3 مرتبہ یہ دعا پڑھے، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک و لہ الحمد یحیی و یمیت وہو علی کل شیء قدیر۔ پھر جو دل چاہے دعا دنیا اور آخرت کی بلائی کی دعائیں کرے، صفا سے نیچے اترے اور چلنا شروع کرے۔ جب سبز رنگ کی لائٹ کے پاس پہنچی تو وہاں سے لے کر دوسری سبز رنگ کی لائٹ تک مرد حضرات دوڑے، پھر چلتے ہوئے مروہ پہنچے اور وہاں وہی کچھ کرے جو صفا پر کیا تھا، یعنی صفا پر جو اوراد کیے تھے وہ مروہ پر بھی کرنا چاہیے۔ صفا سے مروہ تک 1 چکر شمار ہوتا ہے، یعنی ایسا نہ ہو کہ آپ 1 چکر صفا سے مروہ تک کریں گے اور مروہ سے صفا تک کریں گے پھر کہیں گے کہ 1 چکر ہو گیا۔ اکثر لوگ جن کو پتہ نہیں ہوتا وہ یہ 2 چکر کر کے 1 چکر شمار کرتے ہیں، حالانکہ یہ اس طرح ہے کہ جب آپ صفا سے جائیں گے مروہ تک تو 1 چکر شمار ہوگا، اور مروہ سے جائیں گے صفا تک تو یہ 2 چکر ہوں گے۔ تو اس حساب سے جب صفا سے جائیں گے مروہ تک تو چکر مکمل، مروہ سے پھر جائیں گے صفا پھر بھی چکر مکمل، اسی طرح آپ 7 چکر لگا کے اس کے بعد سر منڈوائے اور احرام کھول دے تو آپ کا عمرہ مکمل ہو گیا۔ آپ کو عمرہ مبارک ہو، جزاک اللہ خیرہ۔